او دریم مقصد د دې معراج دا و چې الله تبارک وتعالی خپل پیغمبر ته وښي چې کوم ګناه باندې کومه سزا چې کوم دی هغه ملاوېدو واله ده. چنانچه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په لارې باندې ته یو غوڼ آواز وشو تعال دې ورته راشه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم توجه نه کړله. جبرئیل امین ورته ووایي دا ته یهودیت طرف ته وبللي، شکر دی تا دې طرف توجه نه کړله. بلې غوڼه بیا آواز وشو تعال دې ورته راشه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې ورته هم توجه نه کړله. دا ته عیسایت طرف ته وبللي، تا شکر دی چې کوم دی تا دا دعوت قبول نه کو. د هغې نه وروسته بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو زنانه ښایسته شکل کې ښکاره شلله، لیکن و بوډی او ځان یې ښه ښایسته کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تپوس وکړه دا څوک دي؟ جبرئیل علیه السلام وفرمایلو دا دنیا وه او د دې دا ښایست جوړ شوی دی، لیکن دا وایي بوډه شوی. دغه شان د دنیا اکثر عمر تېر شوی دی، لږ عمر یې اوس پاتې دی، دنیا ختمېدو واله ده، د دې لږ عمر هغه پاتې دی. دغه شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې لارې باندې وکتلو چې څه خلق داسې دي چې هغو فصل هغه ریبي، لکه څومره چې هغه فصل ریبي دومره هغه فصل زیاتېږي. تپوس وکړو دا کوم خلق دی؟ د الله په لارې کې جهاد کولو والا خلق دی، مجاهدین دي. دوی څومره اعمال کوي الله تبارک وتعالی د دوی عملونه هغه زیاتوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې وکتلو چې څه کسا یو کس دی هغه سکه ګټ دی شین، او د بل کس پروت دی هغه سر له راچوي، او دا ګټ کرکنډي چې لاړ شي دی لاړ شي هغه راړي چې وګوري نو دوباره هغه سر سم شي دوباره ولا راچي. تپوس چې دا کوم خلق دی چاته دا سزا ملاویږي؟ وی دا هغه خلق دی چې دنیا کې به مسکې سستی کوله، او دا هغه خلق دی چې قرآن پاک یاد کړی یا ناظره لوستلی او بیا قرآن پاک ته توجه هم نه وه. دا هغه خلقو لپاره دا سزا ده. دا د نشانې ورته وښودل شوه چې کوم سړی مسکې سستی کوي د هغه سزا په قبر کې او په آخرت کې دا ده چې هغه به شنو ګټو سره ویشتی کېږي، د هغه سر چې کوم دی هغه به چقړی کېږي. لیکن دا زموږ خو یقین نشته، موږ خو دنیا طرف توجه یو، آخرت طرف ته توجه نشته دی. که نه د معمولي غونې سزا نه موږ ځان بچ کوو چې حکومت قانون دی، لهذا دا قانون نه ماتو ما ته به سزا میلاوه شي، او هلته کې چې کومه سزا مقرره ده هغې طرف زموږ توجه نشته دی چې دا ضابطه دې ماته کړله، د دې قانون دې مات کړه نو تا ته دا سزا میلاوېدو واله ده. د الله تبارک وتعالی طرف نه دا ضابطه جوړه شوې ده. څه خلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکتلو چې د هغو ژبې چې کوم دی او دا شونډې دا قینچانو سره قینچه کېږي. تپوس دا کوم خلق دی؟ وی دا هغه خلق دی غیر ذمه دارانه خبرې به یې کولي، د هغې د وجې نه به خلقو کې فتنه جوړه شتله، او بیا د هغې نه وروسته به د کوشش دا کوو چې دا زه ختمه کړم لا ختمېده نه. نن د میډیا دور دی، دروغ یو نارې خبره به خلق دوباره ته راوباسي، او د هغې نه پس بیا دوباره کوشش دا کوي دا زه واپس کړم، هغه بیا واپس کېږي نه مخې ته خوره شوي. نو داسې خلق چې هغه بې تحقیقه خبرې مخې ته خوري هغو لپاره دا سزا ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکتلو چې څه خلق داسې دی چې هغو په اوسپنې نوکونه دي او د اوسپنې منګز دي، هغو سره ځان نه غوښې نړي. تپوس چې دا کوم خلق دی؟ دا خلق دی چې خلقو بس به وروستو نه خبرې کولې، د هغو بېعزتي به یې کوله، بس چې دوه کسان کېناسته درېیم خبرې به یې شروع کړلې، دوه کسان ناست دي، دوه زنانه ناستې دي، دوه سړي ناست دي، محفل ولګېده، بس بل هغه پسې خبرې شروع کړلې. دا پیټ پیچې خبرې چې کوم دی عیبونه چې وباسي خبرې چې کوي دو لپاره دا سزا ده چې دو به د قیامت په ورځ باندې او په جهنم کې خپل ځان چې کوم دی هغه خپل نوکونو سره د اوسپنو نوکونو سره اوسپنې منګو سره هغه ځان راکاږي او ځان یې غوښې نړي. معمولي غونې سړي کې غنه لاړه شي، معمولي غونې اوسپنه ولګي، معمولي غونې ستن مونږ سره ولګي، نو څومره سخته سزا ده. او چې سړی په خپله ځان نه بیا غوښې نړي او دا به څومره سخته سزا وي، دا الله تبارک وتعالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته هغه وښودله. او د هغې نه علاوه څه خلق یې داسې وکړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د هغو غټې غټې شونډې وي او د هغو د شونډې هغه د اوښانو په شان ته مشابه وي، او دا خلق لګیا دی اور خوري اور. تپوس دا کوم خلق دی؟ دا هغه خلق دی چې دنیا کې د یتیمانانو مال به یې خوړو، د یتیم مال راغی د یتیم په نوم باندې راغی، یا کور کې دننه یتیم دی د یتیم مال د وخوړو څه طریقې سره. نو دا الله قرآن کې فرمایي ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا وسیصلون سعیرا. دا خلق دو خپل خټو کې اور اچي اور، ان قریب دو به اور ته گزارل کېږي. د یتیمانو مال دغه پوره بار بار تفصیل سره الله تبارک وتعالی قرآن پاک کې دغه بیان کړی دی چې یتیم مال چې کوم دی هغه به نه خوري.
دغه شان د نبی علیه الصلاۃ والسلام وکړه لارې باندې بعضې خلق یا په جهنم کې وکتلو چې د هغو لوی لوی چې کوم دی خیټې دي او دننه مارانو سره ډک دي. تپوس چې کوم خلق دی وی دا هغه خلق دی چې دا سود خوارو دنیا کې به سود خوړو او بینک کې چې کوم دی پیسې په سود باندې ایښي دي. سیوینګ اکاؤنټ ما کولاو کړ دی بل اکاؤنټ مې کولاو کړ دی مالا کال نه وروسته منافع راځي. دا منافع چې کومه راځي که نه د قیامت پر ورځ باندې خیټه به ښه غټی او ماران به دننه پکې پراته وي. هغه ته سوچ وکړه چې دا هغې ته تیار یې که نه تیار. دلته خو زموږ سترګو نه پناه شي دا به موږ قبر کې ښخ کړو لیکن دننه قبر کې ټول یو شان دی جدا جدا سزا لري یو لپاره. هغې لپاره هم څه فکر کوه دلته د حرام یو که د حلال یو راړه جمع کوه او بچو باندې خوروا پروا نشته دی لیکن دغه سزا چې کوم دی هغه سبا تا ته میلاویږي. د دې علاوه نور ډېر واقعات نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دې لارې باندې کتلي دي. لہذا موږ له د ګناهونو نه هغه ځان بچ کول پکار دي. او کله چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم بیا واپس راغی او کور ته ورسېده او حضرت ام هانی رضی الله تعالی عنها ته ټوله واقع بیان کړله او هغې ورته وویل چې ګوره چاته بیانومو دا د شپې لږو نصیحت کې دا واقع شوې ده. لہذا خلک په دې باندې یقین نه کوي. سهار ته نور راوخته نبي علیه الصلاۃ والسلام د کور نه بار ته لاړ او ویې کتلو چې نور راختلی دی محفل لګېدلی دی. نو ابو جهل ولیدو وی یا محمد بیا څه نوې تازه خبرې مونږ ته بیان که که نه. نبي علیه الصلاۃ والسلام وی د شپې داسې واقع شوې ده بس هغې اوس ما ته خبره میلاوه شله. کم کمزوري مسلمانان هغو پسې ولګېده او کافرو پسې تر دې پورې چې روانو په لارې باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مخې له راغی او هغه یې تپوس وکړو چې دا ستا هغه ملګری خو نن دا خبره کوي. هغه وایي ته دا خبره کوي یا که هغه دا خبره کوي؟ وایي نه هغه دا ویلي ناشنا خبره خو نه ده. زه خو روزانه ګورم هغه څنګه جبریل علیه السلام د اسمان نه راشي هغه ته وحي بیان کړي واپس ځي که نن دې الله خوا ته بللی وي بره او بره نه دې کې هېڅ شک نشته دی. دا یقیني خبره ده. نبي کریم صلی الله علیه وسلم طرف نه او د الله د طرف نه د دې خبرې باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته د صدیق لقب میلاو شو. او دو سفر شوي دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. یو دا هجرت سفر دی هغې کې ورسره ملګری ابوبکر صدیق دی. په دې سفر کې ملګری هغه جبرائیل امین دی لیکن تصدیق چې کوم دی هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه کړی دی. دې کې نور ډېرې عبرتونه دي نور ډېرې خبرې دي خو ټایم نشته دی. لہذا موږ له د نبي کریم صلی الله علیه وسلم اتباع پکار ده او موږ له خپل پیغمبر باندې فخر پکار دی چې نن خلق چې کوم دی مریخ ته خیږي سپوږمۍ ته خیږي. مالا تعالی الله هغه ښایسته پیغمبر را کړی دی چې د هغه طریقې ته اپناو کړلي نو الله تبارک وتعالی هغه پیغمبر خوا ته بللی او ته چې وفات شلې ستا روح به خپل خوا ته بروبر علیین ته راځه او که د هغه نه مخالفت ژوند دې تېر کړو نو بره تا بیا ځای نشته دی واپس قطع لاندې سجین ته بیا گزاري بره د الله خوا کې ولا بیا ځای نشته دی. لہذا خپل پیغمبر سره مینه خپل د پیغمبر هغه محبت په زړونو کې راویشله پکار دي او دې په دې ورځ باندې بیا څه عمل کوي په دې ورځ باندې هېڅ عمل نشته دی. دغه شپې باندې هم څه عمل نشته دی او نه په دې ورځ باندې څه عمل شته دا روژه نیسي یا چې کوم د شپې څه خاص نفلونه کوي خلقو ځان نه جوړ کړي دي بعض زنانو ځان نه جوړ کړي وي چې د دې شپې باندې دومره ثواب میلاویږي. دا عامه شپه ده ځکه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا واقعه چې شوې وه دا 12 هجري وه. د هغې نه وروستو نبي کریم صلی الله علیه وسلم 11 کاله بیا ژوندی و. په 11 کالو کې یو ځل د دې فضیلت نه بیان کړی چې دا شپه چې کوم دی په دې باندې تاسو دا عمل وکړئ. د شوقدر شپې بیان کړی دی او د یوم عاشورا بیان کړی دی. دغه شان د عرفې ورځې هغه فضیلت بیان کړی دی لیکن د دې شپې لپاره نه دی. بیا صحابه کرام 100 کاله وروستو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه ژوندي وو. 100 کالو کې چې کوم دی دا شپه چا نه ده بنا کړې. لہذا د دې شپې صرف فضیلت دی چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم الله خپل خوا ته بللی و او هغه معراج کړی و لیکن په دې شپې باندې یو خاص اعمال یا په ورځ باندې روژه نیول دا نشته دی. یو کس په دا پیر په ورځ باندې روژه راغلله دا ورځ په جمعرات په ورځ باندې راغلله او یو کس عام عادت هغه پیر او جمعرات له روژه نیسي دی ورسره نیولی شي یا مخکې وروسته دی ورسره روژې نیسي هغه نیولی شي لیکن که د ځان نه بیا عمل جوړول په هغې باندې ثوابونه مقررول دې ته بدعت ویلی کېږي چې الله د الله پیغمبر دا نه ده ښولي پیغمبر صحابه کرامو نه ده ښولي مونږ د ځان نه جوړو. د مطلب دا دی چې مونږ زیات پوه یو د پیغمبر نه. نعوذ بالله من ذلک. الله دې مونږ د قرآن پاک باندې عمل کولو توفیق راکړي او الله دې مونږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم کامل محبت نصیب کړي او الله دې مونږ د قیامت پر ورځ باندې نبي کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.